نن ورځ بحث مو ځانګړی کړی د کرونا ناروغۍ په تړاو دا چې په ایران کې هم 14 قضیې ثبت شوي او په هغوی کې څلور کسان مړه شوي هم دي دا چې افغانستان ته یې ویره څومره زیاته ده په همدې تړاو به بحث وکړو په بحث کې راسره ډاکټر عبدالحق قاضیزاده دی تاسو ته ښه راغلاست وایم ډاکټر صاحب مهرباني زه هم په خپل وار سره تاسو ته او ستاسو ټول تحقیقي همکارانو ته شمشاد تلویزیون ټول لیدونکو ته ښه راغلاست ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب افغانستان ته د کرونا ناروغۍ د راتلو ویره څومره زیاته شوه دا چې اوس په ایران کې هم 14 قضیې ثبت شوي او څه کسان پکې مړه هم شول داسې ده چې دغه د وایرس راتګ د متناوب شکل څخه د یو هیواد څخه بل هیواد ته چې دغه مرضونه دوی طی کوي او بیا کله چې ایران ته رارسیږي او ایران داسې هیواد چې هغه ډېر پاک صفا سوتره او متمول او خلک یې ډېر تعلیم یافته دي باوجود دی چې دوی دومره پیشرفته هم دي او خپل حفاظتي اقدامات یې ډېر نیولي وو بیا هم دا وایرس ورته راغلو چې پیښې لکه څنګه تاسو مخکې ویلې چې 14 پیښې پکې ثبت شوي څو پکې څلور دي که څومره پکې مړه شوي دي نو د دې امکانات ډېر شته دی چې په داسې یو هیواد کې چې د هغې مرزونه تړل ډېره سخته ده او هغه موږ سره باید دومره اوږد مرز او دومره اوږد سرحد هم ولري نو د هغې راتګ زموږ افغانستان ته کې ډېر زر کیدی شي او دا یو ډېر خطرناک وایرس دی دا په دې خاطر چې زموږ تګ راتګ او زموږ اجتماعي فرهنګي اړیکې تجارتي اړیکې او بیا خصوصا د همسایګانو سره لکه پاکستان ایران دې سره ډېرې زیاتې دي حتی زموږ خپلولۍ دي هلته لکه په ایران کې دا سمت خلک چې د ایران سره چې دی هم په پوله دي په سرحد باندې واقع دي د هغوی لوڼې هلته واده شوي د هغوی نه ودونه کړي دي نو دوی دا تګ راتګ ډېر زیات دی او د دغه ډېر تګ راتګ زمینه دې ته مساعد وي چې دغه وایرس په چټکۍ سره افغانستان ته او بیا خصوصا هرات ولایت ته یا هغه ساحه کې چې خلک عبور مرور ډېر زیات دي ورسره هلته ډېر زیات دي نه علاوه د دې نه چې دغه صرف د خلکو تګ راتګ سره بلکې زموږ ډېرې تجارتي اړیکې هلته شته دی چې د ایران ډېر وسایل موږ په افغانستان کې لرو هغه مصرفوو ځکه موږ یو مصرفي هېواد یو نو دغه تجاران چې دي یا دغه مواد چې را انتقالوي که هغه د خامه یا اومه مواد دي او یا هغه پاخه مواد دي چې کله کله هم د دغه موادو د منتن کېدو په صورت کې لکه خامې غوښې راتلل یا د خامو شیدو راتلل یا د داسې نورو خامو سبزیجاتو راتلل که چیرې دغه وایرس په دې دغه مواد منتن وي او د افغانستان ته راشي نو دا هم د دې امکانات ډېر زیات برابروي چې دغه باندې خلک مصاب شي نو د بلې خوا څخه زمونږ دغه خپل د جامع فرهنګ او زمونږ دغه چې دا ډېر ضعیف دی ځکه اکثرا داسې مونږ خو یو عقیدوي خلک یستو او د اسلام په عقیدې باندې استواره سو کله کله زمونږ په ذهنونو کې داسې راځي و چې وخت دې پوره وي نو د هغه بلانه وخت به مې پوره او حتی هغه حفاظتي اقداماتو ته هم داسې خاصه توجه نه کوي او یا دا هم چې داسې نومېږي زمونږ د سطحه د تعلیم دومره کچه ټیټه ده چې هغې ته مونږ هېڅ دومره خاصه توجه نه ورکوو یعنې ستاسو د خبرې په اساس چې د دوی راتګ افغانستان ته چې به ایران ته ورسېدو او هلته که چیرې لمنه ډېره پراخه شي او د دې مخه ونیولی شي افغانستان ته په ډېره اسانۍ سره راتلی شي او دلته یو ډېر لوی ناورین سره به خلک مخامخ کړي ډاکټر صاحب اوس به راشو د اقداماتو په تړاو باندې آیا افغانستان کې د دې د ناروغۍ په تړاو کوم اقدامات چې نیول شوي دي آیا نیول شوي او که نه او کوم اقدامات لکه ویل کېږي چې سل بستریزه روغتون هم ورته جوړ شو آیا دا اقدامات دا تدابیر چې نیول شوي دي دا د دې ناروغۍ دپاره بسنه کوي او که نه ګور زموږ غټه نیوکه په حکومت باندې او بیا بالخصوص په وزارت صحت عامه باندې دا ده چې د کورونا وایرس چې کله په چین کې لومړي ځل دپاره د دې اعلان شو نو په کار دا وه چې دلته حفاظتي اقدامات دوی صرف په یوې سل بستریزه شفاخانې باندې او په ولایاتو کې په لس بستریزه او په بعضې سرحدونو کې چې د وړې خونې جوړې کړي دي د قرنطین دپاره دا بسنه نه کوي بلکې دوی باید په دومره وخت کې دومره زیات انتشارات کړی وي په میډیا باندې په رسنیو باندې خلکو ته عامه آګاهي ورکړو د ټولو څخه د مخکې د دې چې مرض راشي د حفظ تقدم په خاطر باندې د هغې دپاره د وقایې دا وقایه چې د صرف په خبرو باندې کېده چې هغه د ریډیو د لارې د تلویزیون د لارې د لیکلې رسنیو د لارې دا باید ډېر نشر شوی وي اما موږ په د خپلو رسنیو کې تلویزیونونو کې هره شپه باید دا څو ځله د اعلان خپور شوی وي چې که چیرې دا وایرس راځي خلک باید کوم اقدامات وکړي هېڅ څوک نه پوهېږي چې کوم اقدامات وشي ځکه یو حفاظتي اقدام دی دا دی چې باید خلکو ته عامه پوهاوی دومره ډېر زیات شي چې د هغې په ذهن کې کینی چې تاسو د ورځې 10-12 ځله په صابون باندې لاسونه پاک پرېمینځئ یو دوهم دا چې کله صابون هم پاک پرېمینځل موږ باید داسې وسایل یا داسې الکول پت یا داسې ټوټې ولري چې هغې کې الکول په هغې باندې خپل لاسونه دغه پاکو
دغه د الکول دغه چې او یا د صابون باندې لاس پرې مینځل کچیر دی یو شخص په دغه وایرس باندې لاس پرې وایرس منتن وي دغه وایرس د دې لاس څخه لرې کیږي در حال چې وزارت صحت عامه او حکومت دغه اعلانات او یا دغه خبرې قطعا کړي نه دي او که کړي هم دي نو ډېرې محدودې حتی په ښار کې خلک نه پوهېږي هو د دې یو نوم سره ټول افغانستان اشنا شو چې کورونا خطرناک وایرس دی بس دومره باندې پوهېږي چې خطرناک وایرس دی خلک وژني او نور په هېڅ نه پوهېږي نو یو د لاسو پرېمینځل ډېره مهمه خبره ده او باید دا نشرات ډېر زیات وشي او دا تبلیغ ډېر زیات وشي چې خلک د ورځې لس 12 ځله 15 ځله دا خپل لاسونه په پاکو اوبو او دغه سونومیک صابون باندې پرېمینځي یو مسله دوهمه مسله دا ده چې د تنفسي سیستم د برخې د هغې وقایه کول دي آیا موږ څنګه وکړی شو چې خپل تنفسي سیستم وقایه کړو اوس دا مرض نه دی راغلی یو د دې مرض اراز ولایم دا عام ریزش په شکل باندې دي نو ضروري خبره ده چې ټولو کورنۍ ته زما دغه اوس نه دا هدایت دی او دا سپارښتنه کوم ورته چې کچېرې په کور کې کوم مریض عادي رو زکام او ریزش هم وي نو په دې صورت کې دوی هم وقایه وکړي ماسک دی واغوندي خو ماسک څرنګه ماسک داسې ماسک د هغې پوزه او خوله مکمل ډول باندې بند شي ډاکټر صاحب کوم تدابیر چې عامه روغتیا وزارت د دې ناروغۍ په تړاو نیولي دي آیا بسنه کوي دا قطعا بسنه نه کوي دا هغه تدابیر دي چې یو نمایشي تدابیر دي د اصل بستریز روغتون دی خدای دې نه راولي او که چیرې دا کرونا وایرس راغله د اصل بستریز څه کوي چې زر بستریز روغتون هم دلته کفایت نه کوي ټولو مهمه مخکې د چې دغه وایرس راشي باید موږ په وقایوي تدابیرو باندې ډېر تاکید وکړو خلکو ته عامه پوهاوی ورکړو چې یو کس په دې وایرس باندې اخته کېږي په څومره مسافه کې باید اوسېږي کوم وقایوي تدابیر باید اختیار کړي او څه چل وکړي ځکه په افغانستان کې د معافیت سیستم ډېر ټیټ دی او اکثرا که زمونږ ماشومان دي که زمونږ ځوانان دي او سپین ږیري خو بې معلومه ده چې هغې عمر خوړلی وي د هغوی معافیت سیستم ډېر زیات ټیټ وي او د کومو اشخاص چې معافیت سیستمونه ټیټ وي آیا دفاعي سیستم یې ټیټ وي نو هغوی ډېر زر خرابۍ طرف ته بوځي او حتی د مرګ سبب کیږي نو د دې د وقایوي لومړني تدابیر د دې ناروغۍ دپاره څه دي لومړني تدابیر د دې ناروغۍ دپاره 15 شپږ ټکي دي اول ټکی دا دی چې د لاسونو پرېمینځل په صابون باندې د ورځې باید موږ حد اقل 15 ځله باید خپل لاسونه په صابون باندې پاک پرېمینځو او که چیرې موږ ته داسې نور وسایل موجود وي لکه د الکولو کاغذونه یا دسمالونه چې په هغې کې الکول موجود وي په هغې باندې خپل لاس پاک کړو دې سره که چیرې وایرس زموږ په لاسونو کې وي دا لرې کېږي یو دوهم د تنفسي سیستم د برخې حفاظت لکه موږ د ماسک اچول او ماسک په داسې صورت کې چې مکمل داسې بند وي او د چشمو اچول تر څو دغه وایرس زموږ تنفسي سیستم ته د لاس نه تنفسي سیستم ته داخل نشي د لاس څخه تنفسي سیستم ته داخل نشي درېیمه خبره دا ده که چیرې خو دا ناخواسته کوم شخص پرې مصاب وي یا اخته وي او دې ماسک اچولی په یو کور کې اوسېږي د هغې شخص څخه د 1 متر په مسافه باندې لرېوالی اختیارول ځکه که چیرې موږ هغې ته نږدې یو دغه چې کله اپریشن جی کوي او یا ټوخی کوي د دې ټوخي سره چې دی دغه انتان موږ ته مستقیما تنفسي سیستم ته داخلېږي باید لرېوالی ولرو او د داسې اشخاصو سره چې ریزش زکام او تبه ولري قطعا موږ باید لاس ورنه کړو هغې سره تماس ونه نیسو هغې سره نږدې ونه اوسېږو هغه باید مکمل قرنطین شي او هغې ته داسې غذایي مواد ورکړي چې د هغې د معافیت سیستم اوچت شي درېیم په خپله د اجتماع د وضعیت ساتل لکه په یو اجتماع کې ډېر خلک دي سهار د کوره پاسېږي او دوی ځي سهار کې د چایو دپاره شوده راوړي غوښه اخلي غرمې ډوډۍ دپاره نو د دغه غوښې اخیستل او یا د خامو موادو اخیستل دې سره ډېر احتیاط شي دا په لاس ورپورې ونه لګولی شي بلکې دستکشې واغوستلی شي تر څو د دغه خامو موادو او د خامو شیانو خوراک دا په خپله دغه وایرس باندې د اخته کېدو چانس زیاتوي ځکه چې دغه وایرس په دوه ډوله دی یو ډول چې د انسانان مصابوي او یو ډول حیوانات هغه چې حیوانات مصابوي هغه بیرته راځي بیا انسان هم مصابولی شي نو له دې کبله موږ وایو چې حیواني محصولات که خام وي لکه لبنیات شو شوده شو ماسته شو غوښه شوه او یا داسې نور د دې د راغوستلو په وخت کې هم باید احتیاط واخیستلی شي او خام استعمال نه شي او یا نیمه پاخه هم استعمال نه شي بلکې ښه صحیح ډول باندې هغه پاخه شي بله خبره په دې کې دا ده چې په د وایرس د مخنیوي په خاطر باندې موږ باید دا کوشش وکړو چې دغه خپل ماشومان یا خپل چې کوم پرې اخته وي دا باید قرنطین شي او تر هغې پورې قرنطین شي چې تر څو د دې څخه دا وایرس مکمل ډول باندې یو طرف ته یعنی مجزا شي ډاکټر صاحب د عامه پوهاوي په تړاو که راته ووایي د عامه پوهاوی څومره اړین دی په دې برخه کې او بل دا چې څه فکر کوئ چې آیا نسبت له نورو ولایتونو نه هغو ولایتونو کې د عامه پوهاوی باید زیات نه وي کوم چې له نورو هیوادونو سره سرحد او یا هم مرز لري ګورې عامه پوهاوی په دې مرض په کنټرول کې او د دې مرض په مخنیوي کې
100% کې ضرور دی ډیر بی نهایت اړینه ده چې عامه پوهاوی باید ورکړل شي که چیرې زمونږ په تداوی بخش باندې $1 میلیون لګي په عامه پوهاوی د $10 میلیونه ولګي چې خلک پوه شي او خصوصا په هغه ولایاتو کې چې هغه د هغه هیوادونو سره چې هلته د دې کیسونه مثبت وي لکه هرات نیمروز یا هغه شمال ولایتونه چې هغې طرف ته ډېر زیات انتقال شرایط مساعد دي او نو دوی ته باید ډېر زیات عامه پوهاوی ورکړي ځکه دغه عامه پوهاوی د دې مرض په جلوګیري کې فوق العاده رول لري بلکې که چیرې د دې یوه پیښه هم ثابته شوه یا مثبته شوه په دغه ولایتو کې مطلق ډول باندې باید مکتبونه رخصت شي او حتی خلک د کورونو څخه ونوځي او حتی باید دغه ولایت خلک قرنطین شي د دې ولایت خلک باید بل ولایت ته لاړ نشي حتی د هغې ته چې د غذایي مواد یا نور د هوا د لارې ورسولی شي او حتی اوس په دې شرایطو کې چې په ایران کې راغلی ده د حکومت ته پکار ده چې دغه مرزونه ده یا سرحدونه چې کوم دي دا باید وتړي هغه په دې خاطر باندې که چیرې د دوی عبور و مرور زیات وي نو د دې امکانات به ډېر زیات شته چې د دې وایرس راتګ زمونږ ملک ته چې ډېر زیات شي او که چیرې دې مملکت ته راغلو نو بیا د دې مخنیوی ډېر سخت کار دی ولې ځکه موږ یو غریب هیواد یو موږ وقایوي تدابیر نه لرو زمونږ حفظ الصحه ډېره زیاته ضعیفه ده که هغه فردي حفظ الصحه ده او که هغه اجتماعي حفظ الصحه ده او که هغه د ټولنې حفظ الصحه ده او که هغه د کورنۍ حفظ الصحه ده یعنی په مجموع کې موږ ټول شیونه خراب دي وخت چې خرابي او حفظ الصحه چې کومه ده او وقایوي تدابیر د دې مرض په کنټرول کې ډیر زیات اغیزمن ثابت دي شي پس دا برخه چې زمونږ ضعیفه وي نو په دې معنی ده چې دلته به صراحت ډیر زیات وي او ډیر یو خطرناک نو د بشري ناورین سره د ټولنې ناورین سره موږ مخامخ یو راوښه ډاکټر صاحب هم دې تړاو ته چې زمونږ حفظ الصحه هم ستاسو په وینا باندې چې ډیره ضعیفه ده نو دلته د نړیوالو بنسټونو نړیوالو سازمانونو ته څه کول پکار دي که خدای نخواسته چېرته په افغانستان کې داسې کومه قضیه ثبتېږي نو دوی باید په تړاو باندې څه وکړي څه مرستې باید وشي ګورې نړیوالو سازمانونو او د نړیوالو هیوادونو باندې دا بالکل فرض او لازم ده او بالکل دا تړون هم موجود دی ځکه انسانان او ټولنې چې دا د یو غړي د یو کورنۍ حیثیت لري کله چې یو غړی په درد شي نو هغه به بل ته درد احساس کیږي نو داسې دی چې کله که چیرې دلته منځته راشي نو باید نړیوال او سازمان خصوصا د سازمان صحي چې کوم دی یا نړیوال صحي سازمان چې کوم دی دوی باید په دغه رابطه باندې چې دی فوق العاده تدابیر ولري افغانستان سره کومکونه وکړي خو دغه کومکونه داسې کومکونه وکړي چې د مفسدو خلکو لاس ته ونه رسیږي ځکه مفسدین زمونږ په هیواد کې ډېر زیات دي بلکې هغه په ځای ولګېږي که هغه وقایوي بخش کې وي که هغه په معالجوي بخش کې وي د بلې خوا څخه دا یو عامه پوهاوی ډېر زیات باید ورکړل شي تر څو زمونږ ماشومان ځوانان سپین ګیري د دوی د معافیت سیستم اوچت کړی شي چې د کومو غذاګانو څخه ډېر زیات استفاده وشي کوم شی نه ډېر زیات وخوړلی شي تر اوسه پورې داسې خاص چې داسې ډېر پراخ بنسټه تبلیغ افغانستان کې لا نه دی شوی ډاکټر صاحب اوس راګرځو همدې مسلې ته که راته په لنډو کې ووایي چې پیغام مو افغانانو ته څه دی چې د دې ناروغۍ په تړاو باندې باید څه تدابیر خپله ونیسي عام وګړي او څه پیغام ورته لرئ ګورې زما پیغام دا دی ټولو هیوادوالو ته چې دغه ناروغۍ چون ایران ته را رسېدلې ده او ورځ تر بلې کیدای شي افغانستان ته هم راشي اول خو د خدای نه راولي خو مخکې دې نه چې راځي باید موږ همدغه نن ورځې څخه حفظ ما تقدم وکړو او حفظ ما تقدم د دې چې دی پاکوالی دی او د مسلمانانو د پاکوالی چې کوم دی دا د اسلام یو جز دی او د ایمان یو جز دی وایي الطهور شطر من الایمان نو پس زمونږ که ماشومان دي که ځوانان دي که سپین ګیري دي که متوسط عمر خلک دي د ورځې 10-12 ځلې دوی باید خپل لاسونه په پاکو اوبو باندې او په صابون باندې پرېمنځي یو د تنفسي سیستم د برخې حفاظت وکړي هغې پاکوالی مراعات کړي او همیشه که کور کې زکام ریزش او یا سینه بغل مریض وي نو دوی باید هغې ته ماسک واچوي هغه د ځان څخه لږ لرې کړي سره د دې چې دا مرض به نه وي یو عادي ریزش به وي خو حفظ ما تقدم ډیر مهمه کلمه ده او د بلې خوا څخه دغه خلک باید همیشه کوشش وکړي چې خپلو ماشومانو ته ځوانانو ته سپین ګیرو ته د داسې غذایي مواد چې خصوصا د ویټامین سي پکې ډېره زیاته وي هغه باید ورکړي لکه نارنج لیمو او داسې نور اما بعضې خلک په داسې فکر کې دي چې دا غوښه چې کله خوري او خصوصا افغانان او بیا هغه طبقه خلک چې هغوی غریب خلک وي هغوی داسې فکر کوي چې دا غوښه ټول هر څه چې دي په دې غوښه کې دي او پروټینونه دي او دا طاقت دی او معافیت هم چې کوي در حاله چې داسې نه ده بلکې دغه سبزیجات او مختلف مواد میوجات او نارنج دا په خپل د معافیت د سیستم په لوړوالي کې چې فوق العاده رول لري نو موږ باید د دې څخه ډېره زیاته ګټه واخلو ډېره زیاته مننه کور مودان چې خپرونې ته راغلی اوس هم زه لنډه دمه لرو